ما د ته ټول عمر د ګلونو خار ویلی دی او کله مې پرځو چې په غمونو پېښوره ستا تصویر مې تل د زړه په وران کور کې ساتلی دی کله مې پرځو چې په غمونو پېښوره چا که د لندن د ښار د حسن کیسه کړې ده ستا تصویر مې غلی شان پړه کې خندېدلی دی چا که د پیرس مازدیګري سندرې کړي دي ستا صدر زما په زړه بلا راورېدلی دی چا هم که ماڼی د واشنګټن په خوند ستایلي دي زه ستا دلربا کیسه خوانی غېږ کې اغوستی یم چا که د ډیلي د ماښامونو ذکر کړی دی زه ستا ماښامونو په کوڅه کوڅه کې لوستی یم ما ته خو د ګردم د سپرلي د رنګ ښکلی دی کله مې پرېږدو چې په غمونو کې خبره ستا تصویر مې تل د زړه په روان کور کې ساتلی دی دې کې هغه ډېر ښه ښه شعرونه ویلي دي وایي زه به د سیند خوا او د چینو د غاړو تږې وم تاله چې به راغلم زما تنده به سره شوله ما چې به د خپلې تنهایۍ شوګیرې جمع کړې نو تا چې به شوګیر کړم داسې ولکه اوده به شم تریخ چې به مې ویم چې په غرونو کې ګلونو کې مې غېږ ته خیال ته به مې ستا خاوره خدله غېږ خوره شوله مونږ ته خپل نصیب په وینو سور رارسېدلی کله به پرېږدو احمدشاه صاحب سے ګریټ شاعر مقامي شاعر په وینو سور رارسېدلی دې کې هغه داسې ښه ښه شعرونه ویلي دي ما ته یاد نه دی خو لکه خال نه نیغ دي نه کاکه دي نه ولاړ دي نه پراته دي او څه بل شانتې خواره واره دي یار ستا باڼه او یو پس دی او بل تیره دی بیا یو پس دی بل تیره سمچا دي تیره کړي وار په وار ستا باڼه او تسکین استاد کې هم وایي چې شاعر شاکر ستایلي دي یو وار ستا باڼه خو زه منې نه یم چیړمه دوبار ستا باڼه او ستا سترګو او زلفو او شونډو په شریکه یم وجلی یوازې نه ګڼمه ګناهګار ستا او د مخ د خزانې نه دې څوک څه چې وړی نه شي څوکای په دې کوي لکه خامار ستا باڼه او مودي شوي د ټکې خوب تسکین تې کړی نه دی بیدار یې د ساتلی بیدار ستا باڼه علیه استاد رانا پټ دی چې دا پکې مونږ لګوو دی وایي چې شور راځي او چې پکې نه لګوو زمونږ ګرمي کېږي ډېر راباندې په ستاسو کې راماتې دي او وسو او ودي سو او چې کتک شي نو وایي چلی وتک ګاډې باچو ګاډه نه ګاډه الله راتلونکي دې چې ګاډه واچوي نه راتلونکي هرې جمعې له به راځو مونږ ګاډي تېر ځله چولې عرض کې دې کو ډېر تر اخره پورې جوار بیا